یتیمانان دی پدی تحصیل کی دوی پسر باندې و منګه لاس دو دوی د بار و منګه یو ویلفیر فند جوړو دوی د بار به یو بیت المال منګه جوړو او یو خصوصی فند وای چې دا غین موږ د غریبانو مدد به منګه کو سمره چې یتیمانان دی الله دا کار منګه کو دوی به ان شاء الله منګه مدد کو دا نو جوانان چې ودونو سټیج ته ورسې او دوی کوس نه کیږي ان شاء الله دوی له موږ د نکاحونو بندوبسونه کو الله دا کار منګه کو اغم اغه جن کوي چې دا غي د جهیز وس نه کیږي ان شاء الله غي ته موږ د جهیز بندوبست په غوي ته موږ کو نو ان شاء الله په دې تحصیلي کاټلان کې وایي څوک د سینه پاتې کیږي چې دا غ په سر باندې د میر لاس دی دا به یو ویل پیر تحصیلي ګران کتون به زله بیا تاسو خوګ دوست تاسو خوګ بلګره ملک سلطان تاسو د آزاد نیوز په شمانه حاضر دي قدر مو عزت مند دا وخت کې ز کاټلنګ شیرو کلی کې موجود يم چلختی کلی باندې د مومن خان سه پوجره کې چې کم دی پروگرام دی پروگرام لچ کم دی د میرشپ امیدوار علی عباس سیبن راضی هغه بدل ته کی چې کم دی د خپل چې سومرم داغه ورکران دي سومرم داغه د پارټي کسان دي دا وی سره میټینګ کوي هم دغه پروگرام موږ تاسو د آزاد نیوز په شمانه خو چرته مده د مو سره اوسه آزاد ون نیوز سره اوسه شان جماعت-ے-اسلامی سائبر فورس شان جماعت-ے-اسلامی سائبر فورس ہے نام ہمارا شان جماعت-ے-اسلامی ساری دنیا میں ہم ہی پہچان جماعت-ے-اسلامی ہے آؤ بڑھائیں پیار محبت بیداری کے نغمے گائیں پرچم لے کر دین خدا کا دنیا بھر میں کی دعوت لے کر لوگوں ساری دنیا پر چھا جائیں دین پہ مرنے والے ہم قربان جماعت اسلامی ہیں سائبر فورس ہے نام ہمارا شان جماعت اسلامی ہے ساری دنیا میں ہم ہی پہچان جماعت اسلامی ہے سنگ ہمارے آؤ لوگوں ہم ہیں راہ خدا کے راہی سراج الحق اپنا ہے نکلے راہ وفا کے راہی نکلے ہیں ایمان کی شمع میں اپنے ساتھ اٹھا کے راہی دنیا بھر میں اہل وفا کا مان جماعت اسلامی ہے سائبر فورس ہے نام ہمارا شان جماعت اسلامی ہے ساری دنیا میں ہم ہی پہچان جماعت میڈیا فتنہ پھیلائے اب دو کا جھوٹ جفاکاری سے پردہ دور ہٹائیں گے ہم عیاری سے مکاری سے دنیا کو بتلائیں گے سچ جرت سے جیداری سے اہل فتن کے آگے جو طوفان جماعت اسلامی ہے سائبر فورس ہے نام ہمارا شان جماعت اسلامی ہے ساری دنیا میں ہم ہی پہچان سره یو بل نوجوان ولر دې سره خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه ورو تاسو یو سوشل ورکر مې او تاسو ډېری خدمات دي نن زستا سنده تاسو کوم چې علی عباس سیب دل تراغله شیرو کلی تراغله دي او نن چې علی عباس کم ویژن لري کم سوچ لري سمیر شپ ته پاره تاسو په دې باره کې څه خیال از خپل باندې کوم دې پاکستان پیپل پارټي سره ومه نو ما چې دا کار دا من شروع کتو او دا وینا ما وریدله نو اوس دې سپورټ کوم ځکه چې کم کینڈیډیټ چې ما وکتل د میر د پارچ کوم ولاړ دي نو پاغې کې د دومره تعلیم یافته نشته دي دی پی ایچ ڈی سکالر دی جی نو زموږ د علاقې حق په ان شاء الله دې موږ تر وړي او د دنه علاوه بل سړی د سنې نه چې غیر وړي ځکه ټول چې کم دی نو هغه زیات پکې چې کم دی نو میټر انډر میټرک دي تعلیم نشته نو تعلیم یافته سړی موږ په کار دی چې هغه موږ وړاندې کو بل کو یو سړی خانی نو هغه لبه سبا موږ نه شوتلې ځکه چوکیداران به ولاړي وغیرہ چې کم دی زه تلم یم د خیدر خان سره زه تیره کې وم نو زه گیټ له دوه درې پیرې لاړم نو زه چوکیداران راپاس کړم نو ان شاء الله د بدغه سنې اجی ګرام کتون کو په دغه سلسله کې زموږ سره دلته نوجوانان نسل ولر دي کوم چې د علی عباس په شاه باندې ولر دي او د علی عباس ورکران دي دغه ټایګر دي دا اوس سره سو خبرې کو السلام علیکم سلام تاسو نوم جی محمد آصف محمد آصف بای تاسو د علی عباس ته خبر نه سومره مطمئن دي دغه د ویژن نه دغه د منشور نه تاسو سومره مطمئن دي یره جی مو خو د نړۍ زیات مطمئن ان شاء الله او دا چې کوم دی پی ایچ ڈی سکالر هم دي او دا د عوامو د مستقبل لپاره سوچ کې او بل زموږ د کاټلنګ تحصیل کې کوم دی د لپاره او دی چې کوم خبرو کړي دا ډیر زبردست خبره ماشاءالله دی
وکړي او ان شاء الله موږ د دې نړۍ امید لرو چې دې کوم خبر وکړي دې په ان شاء الله برقراري او دا خبره به ان شاء الله دې برابر دي د مخ کې خپل نوجوانان نسل چې تاسو عمر دې کاټلنګ هغه ته سم میسج ورکړي هېدي دا میسج ورکوم چې دې پوره پوره سپورټ وکړي او دې سره الیکشن کې ارسه کې پوره پوره سپورټ وکړي منډو سره وکړي چې ان شاء الله دې زمو کاټلنګ تحصیل میر غراشي امیدوار ګران کتن کو زمو سره بل کاکا ولاړ سپین روګ دې او هغه هم چې کم دې د بیج لګولې د جماعت اسلامي او کاکا دې درون کارکون نه تخکاری دې سره خبرې ترې کو اسلام علیکم وعلیکم السلام کاکا جی څنګه ښه خیر دی کاکا جی دا تاسو نن چې اری عباس راغلی تاسو علاقې ته راغلی هغه چې کمیټینګ وکړو کومې خبرې وکړي دا تاسو په سمجھ ګرالي او جی بالکل دا وی سو سو وی تاسو سو وای چې دې دا خلک سو تاسو غنی چې آیا اری عباس له موقع ورکول پکار دی تاسو هغه سپورټ کوي یا دا خلک ډیر دی یا لګ دی دې بارے کې تاسو وای دا الیکشن خدا پتہ نہیں لگی کم کینڈیڈیٹ چراضی نوار سڑی وہ تو پسینہ لاسک دی کہ بھائی سب ووٹ در کوم زکا چدا ٹول داسی زولے او دا گاوند او دا رور ولے خبری نو کا پاک خبر چا تکے خود دشمنی دے تے جوڑے گی خام خوا ار سڑی تا خاکے خود تو اس مون تو پاک خبر ہوگا پا تے پا باقی خبر دا دا چے نا سومرا کینڈیڈیٹ چے پ میدان دی نو د علی عباس امرا تعلیم یافتہ پکے نشتا دا علی عباس امرا خدمتگار پکے نشتا دا علی عباس امرا چلے دلے سڑے چکم دے وطن لکم کم ضرورت دی پاگے بانے آگا پوئے دے داغ پکے تیئیس سال لگا دے خزمت کرے دے نو منگ بولا خپل ووٹم ورکو اولا گرزم و نورم اولا غواڑو چی دا پی ڈی سکالر دے دے پدے بانے پوئے گی اچھی کتن کو دا وقت کی دمک سر صاحب کا ناظم امتیاز علی صاحب موجود دے چی داغ پا اجرا کی نن دا پروگرام شوی دے دی پروگرام دل تک چی کم غنڈا شوی دا داغوی پا موجودگی کی شوی دا اگر سرم یوسو خبری کو السلام علیکم وعلیکم السلام امتیاز صاحب طول نمخ کی ممتاز تو دا آزاد نیوز پر شبانی ہر کلے ہوئی دیر امنا شکریہ استاسو شکریہ دا کو چی تاسو زل ترالے امتیاز صاحب دا نن چی تاسو کم غنڈا اوکلا دا غنڈی نا تاسو تاسو ثابت کی گی چی آیا پا شیرو کلی کی تاسو پا دی وقت کی موجود گئی چی دا علی عباس سے پوزیشن تاسو تا سنگ اخکاری الحمدللہ د دې غونډې په وساطت سره زمونږ د دې کلی علاقې د دې خپل ورونو د دې کلی د خلکو په وساطت سره د ټول عمر زمونږ مرسته کړې ده د ټول عمر مونږ له عزت راکړې دي مونږ له ووټ راکړې دي جماعت اسلامي سپورټ پکې ان شاء الله د دې نمونږ د ثابتېږي چې په باری اکثریت سره مونږ د خپل پولیس سټېشن او د خپل ویلج کونسل ان شاء الله ګټو دا کم منشور چې تاسو عوامو ته ورکړی په لاسونو کې دا کم منشور چې تاسو چاپ کړی دی آیا دا منشور په دې به تاسو 100% ولاړی ان شاء الله کوشش پکو چې 100% مونږ په دې باندې پوره پوره راشو او دا منشور صدا سے داسې منشور نه دی چې هغه مطلب سو مونږ مطلب خلکو ته صدا سے خبره کړې چې بھائی زبردر له اسمان ته پل جوړوم بالکل ممکنه خبرې دي او چې دا د تحصیل مشری علی عباس سیب ته میلاو شي نو هغه د دې تجربه لري هغه د دې جوګه دی هغه تعلیم یافته سړی دی قابل سړی دی ان شاء الله او په دې خپل منشور به پوره پوره راځي د کاټلنګ عوامو ته خاص کر داغه خلکو ته کم چستا سودال کې سر ټچ دي اغه نوجوانانو ته اغه نسل ته اغه عوام ته اغه بزرګانو ته سم میسج ورکول غواړي زه دغه مشرانو ته دغه خپل نوجوانانو رون دا میسج ورکول غواړم چې 19 دسمبر ان شاء الله د روایتي سیاست ختمېدل ورځ ده د موروثي سیاست ختمېدل ورځ ده د ویګو کلچر د خرص ختمېدل ورځ ده په سیاست کې ویګو لازمی دي او ډېر پیسې لازمی دي مالدار سړی لازمی دي د دې کلچر د ختمول ورځ ده او دا ان شاء الله د یو عام سړی د بچي په سیاست کې په مخ کې د تګ ورځ ده دا به ان شاء الله دا ورځ د 19 دسمبر به د نوجوانان او دا مشران دا خبره ثابتوي چې کاټلنګ د سرمایدارو د جاگیردارو او د مالدارو خلکو د مشرې زې आवाज نه دي بلکې د غریب سړي زوی او مشرې کولی شي او د دې کاټلنګ د دې غیرو او د دې پښتنو عوامو په خطرې کې نمائندګي کولی شي ان شاء الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمخ کې خو زه د آزاد نیوز شکریا ادا کوم چې دې پروګرام لراله او دې ته خپل وبخدا او منګ دې کاورج راک ډیر مننه سو پورې چې ستاسو سوال دې په دې وطن کې ټول عمر دا ویا کالا دا یو خاندانی سیاست ته وغره روان دي جمعات ماشاءالله د دغه سیزنونو مبرر دي او نن د علی عباس په شکل کې منګ تاسو کاټلنګ ته چې کم کینډیډیټ ورکړي نو هغه دې خبرې دلیل دي چې هغه نه خان دی نه جاگیردار دی بس هغه یو صالحه دیانتداره امانتداره او ایجوکیټډ چې په تمامو کینډیډیټو کې د هغه د صلاحیت او د هغه د پای ایجوکیټډ کس نشته بلکې یا څوک میټرک دي او یا څوک انډر میټرک دي نو په دغه حوالے سره جماعت یو ډیر ښه فیصله کړې ده او ان شاء الله
چې د دې روایتي سیاست به موږ مقابله کوو موږ محکم کړي او ان شاء الله دا تحصیل سیټ د کاټلنګ د نظامت دا موږ ګټلې وو سره دوه ویلج کونسلو کې په یو کې موږ ناظم او په بل کې موږ نائب ناظم دا سیټونه موږ ګټلې وو او موږ خدمت هم کړی ان شاء الله کاغه د کوسی دی کاغه د نالای دی او کاغه د چا د جرګو دی که د تانو دی نو موږ ماشاء الله موږ په دې خبره ویاړ کوو چې موږ د خدمت کې د چا نه وروسته پاتې نه یو او نه د موږ په کردار څوک ګوته اوچتولی شي ماشاء الله موږ نه کرپشن کړی په دغې د موږ غاړه الله ته هم خلاصه ده د قوم ته هم خلاصه ده او هر وخت اختصاب ته هم تیار یو او زما خپل تحصیلي کاټلنګ مسلمانانو ته رونو ته مشرانو کشرانو خاص کر نوجوان نسل ته چې که تبدیلی غواړه او حقیقي تبدیلی غواړه او په دې ملک کې یو نوی سباون راوستل غواړه نو د جماعت اسلامي مټې جوړ شي او د تلې په نشان باندې دا مهر په 19 تاریخ ولګوي او علی عباس کامیاب کړي. ډیره مننه جی ګران کتونکو تاسو د جلال صاحب خبرې واورې دي دا نور مشران هم دلته ولاړ دي دا ټول چې کوم دی د علی عباس ملاتړ دي په هر میدان کې د علی عباس ملګري دي او دغه شانتي چې د جلال صاحب کم میسج هغه تاسو واورې دو تربل پروګرام پورې ملک سلطان نور کی اجازه د الله په امان. ساری دنیا میں ہم ہی پہچان جماعت اسلامی ہے آؤ بڑھائے پیار محبت بیداری کے نغمے گائے پرچم لے کر دین خدا کا دنیا بھر میں ہم لہرائے حق کی دعوت لے کر لوگوں ساری دنیا پر چھا جائے دین پہ مرنے